لا ټول پوي کا کته سلمارش ته بلچا سروشو کنه نو ګوره ک بیا می د لاسونو نسمو شو مانه بګل نه کوي مم زما کا اسمان به یو شي خو دوی به د سلمارش ته بلچا لور نکی تر دې غری شي اته نو جذباتو کې راتلو هیڅ ضرورت نشته ولې زمونږ ته ځدا خو نه یې اسېږي مم سلمان نه سوچ دل غلا ده او هغه هم دې کو تر ازي او دې نیم لو فرته ګوره دې تر ته پورې غېبو اوس ورته رسیدا یا دې شي نه زکه نه ستلو ته نیم راغله تا دې خبره نه خبرونو ته راغله یو وای وای څه خبره ده ګوره نیم لاله تک دې خبره نه نه خبر نو زبه دې خبر کم چې سلمای ماته د ورکوټوال نه ویلې ده او بل ده چې مونږ دواړه یو بل سره مینا کو تاسو مې ربانی یو کوي چې زما او د سلما په میچ کې دراتلو کوشش وکوي زګه چې خبره د پښتو ده سلما زکه بل دم کی راکه دم کی نظر کوم صرف په حقیقت دې پویوم زګه چې مونږ د پښتو په یو داسې معاشره کې اوسېګو چې په داسې معاملې کې بیا نه سوخ بولته ګوري او نه پردو تا تاسو دا پارا بدا خی چې د سلما خیال د خپل زړه نه وباسي بس ودرګا بیا په کلو ځوکې ما بیا خبره واورا تاسو په کوم اسمان به یو چی زه به د خپل خبره نه رستو نه شم زګه چې وس سلما سما زت شو زت نو بیا دم واورا دا فیصله به اوس وخت کوي چې دا تا او تګټي او کزو